Kadar o bakar. Wo maşallah O maşallah. dans sanadı. Müzik kim Ha. sanadı? Bas kuala de. Allah de kuala havan pa nasib ka saido. Kasta de. Onda ma. Nesta. Ha? Nesta, ولا سهلة شرطة رواية چوي نه کې داسې زرلا سندل اسکول د نارا چې سنگا ته چې یې د موریا وادنا یې د موریا وادنا ته یې د انار دنا انار دنا عبود دانس کوي ساحل جان ولې چرته ځي بلیل ته ځو وښ برنګ دانس زه بوت خې دانس پورې شوی یو وعليكم السلام سانجي خيوم كيوم تسنجي تنا ګالکی دته خو غای دی غوالي خدای چې مېر پلور خورې دې نه کړې دو تاسو پات خورې دې نه کې نه پیې ګم دې چای ولا چې سپینه خبره خو وي خو تو خو به بوزه والی دي په ما والدي ما هم ما والے برزن ته اندې چې دې دې والی دي ديني بیا ولا خدای شته چې بیا ښه خورې کړې دو يورز بس عشان ما ادري اصلا الناس جنوان ما بتاعي غير جنوان ما لا اعرف شو المنى ده خدا ابو لاشوا قال لي لا درس ولاس قولون دي درس ولاس قولون لا جان ثانك يو ده زنا ام ار انا انا ملګری درس سوا قولون دي درس مطلب مستر ام ار مستر خو قدر ثانك يو دبل تاب دبل تاب زنا په امارات کې نه وایو امارات کې قابل اور لړ شمال ګاری ډبل خکای څو ګلون کاندي سلو نه شل کاندي او ډبل کای نشته دا پټه پټه دا هغه څو دي خل کای کازړی نه وی پای ډبل کای وای نشو ډبل لکه چې ورا نشو ډبل خو شر او سرکار کان چیرته به خو ډبل کړه دی وای تر زیا مننه ستګي لا وکړه مایان ته تشه وخ کې مونږ ته یو وای وای زه په مشر خور زه په کش خور مایا پلارې دې د مشره رارتا کوي نه کڅوې ته آی مانا یاره خو ندیما نور څه نشته یاره ای وا ټاپا یا یا تنا ای وا یا یا په عشق کای کې هم ګلی وی هم جام ګناس نه کواله ول کومره لار لو ثانک یو وای تاسو خو دې خو دې ټاپې وای نه مطابقت چې ذهن ته ان شاء الله بیا زاده سره ټاپې دې ته وای چې په ځلا کې وګوره دا سی په مینا رات ګورې د زړه سر بم شي دا سی په مینا رات ګورې د زړه سر بم شي خوږي خوږي خبرې ما کا دل بر بم شي مرتارا ما کې نا زما بشه زدا سے یما چې د زما د ټولو مر سودا بشه زدا سے یما واخ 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 عصمت گلمانو نه خدای رستی کا زخو کی خلا د نسام کم نه راځي چې چا وی یا کپ تو چی شي کیته شي کوری نه را ده خواخه ها پنک عصمت گلا څنګه هلی چخان د مچ کا بدخشان ولا بدخشان او مچ کا بدخشان ده لالا جان چې صدر ټیم کې مینوال صاحب ټینک یو آی ټینک یو عصمت گلا او غاری چې وای نه کاټي رحیم ټینک یو قادر ګل ټینک مجان ها خلاله کوم مجان نن باندې ټول ته مو ته پاتا ولې کیدا او دا ټایم او غاری ګم وا غټای نه کا کې ګم غلط غلط خو غایب شاب دل کوي و مو غاری چې کې چې غلط ټینک یو دې ٹھیک ہے بات
لایب نه وزي کنا لور درشی بل دکی کمبالا بل کدا چا ته دنګ کې نه چې میګ دا خبره پاتې په لګيږي مرګلې د سټل ارزي کولی کنا کې غدا خبره کې و غلطه خبره کلیل کړي خود سټل ولي کې قضاوت تو سو وکیا ګر اخیری وا اخیری وا دې سره مجرد علی هندوستی نه نه درته ګم مجرد علی هی دې سره نوستی شا وټی کوي مجرد وینسي شاوات کوم با دل خالي چې نه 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 دي کړی اکی مدار خان یو نیم یو نیم سړی چې دار کوم خبرې باندې په لګي کلیل دته باندې بریخي بیا څو وکو خلق دی ورته نه خدا غي چې تنه ونه کمنټ نه بیا دې غکې دي څه بچای بیا ما نه نه له ټول مینا والو نه سیار کنټرول افغان سپین غر ټینک یو ویری مچ دې ډبل ټیپ ساده حالت اگل ټینک لیلا ټینک مستر ټول لیلا اغ دی خدای دی عمر نه وی د کی خدای دی ټول دی لیلا ټکه په زون نه خوی دا د بدرنګ وی درښت دو ها د چا لیلا کای باندې مخ په نه تاسو ای وی نه نادر نادر پلیز نه سند کړو مجھے پسند نه یې قربان قربان ملګری قربان شنه تو سه وچ په ناکا جار شم حیات ګل ټین کمینوال سه سنا مانه علاقہ کا سبھی تھی تا پھر اپ لے رہی علاقہ سر اپ ادھر کم تا پے تا پے زخفا ہم ولی لکا نا نو ما تہ ہو ٹپی دمرا نہ راضی ز عمرے تروان ہم سندری مندر میں پریش دی ماشاءاللہ اے جانا نغم دے مسلمان دے ساحل ولی ساحل چتر سہر بے در ناستی یا باش می اور دمل کوی نا مایا نے گی بدرنگ دے ہاسے پر ڈو چکر وہی دا تینی نینی کل وطن کے تیر کم تین نینی تھینک یو عبید الله مگر ڈبل خکای یہ یودر گلونا نشی ڈبل کو نہ کرو ڈبل داوے دے ڈبل کی یو گل کولے یو گل خبر دو داری وکاس یو گل گوری او ڈبل کی ہا ڈبل شو ڈبل شو بھی تھینک یو سانی عصمت کو زمانہ نہ قربان شریف گول تھینک منا ملگری لائف دوسرا شیئر کے لائف دوسرا شیئر جان سائل جان وہ خلا دیا جان جان پہ دشوار دبرشیا تا لگی خولی بد صبرشی وی تا گلی کے گا سنگا دبرشیا چ تا لگی وی تا گلی کے گا رحیم گول تھینک یو سنا جی ٹپے وایا ٹپے عمرے تروانے ہم استغفار وایا بی بی سنا غوی تنی والا دے تھینک یو اسمت کر سب اوکے گوال نہ کوثر گوال الو زای کوثر گوال ملگری دے سپلو کے در اخولی بڑی لری نام خدا تھینک یو اسمت ملگری دے سپلو ای کای صبر گوال تے